دا زمونږ شینواره وته وای چې خلاو د دې سپاره کلام چې ما ورکی مړا یا چولاو خو چې اوس خلای پاک دوړه کړه نو ته شاو کړم بوي سپ غلام احمد شینواره را سره ده له د سره د په ژوند غږیږو د په فعالیتونو غږیږو د په هنر ور سره غږیږو چوپ شه کورنۍ کې بل څوک داسې څوک شته چې هغه هم د هنر برخه کار کوي څو اولادونه لري ژوند څنګه ګولګې ستا ژورې انی منانی کمانی ولاګل تړنګ انی کی په دنیا زریشتیا وایما هنر تاسو سره دا مرسته کړي چې خپل ژوند په مخته ویسي سید محمد بابا کې یو واز را خوښ کو په دې وکی چې تریک چې د وری و ما وته ویل یو کوچې ته یو کوچې زم خو در مې لپاره خو یو سبه په کار دی کنه چې زی ویل ما ته وی چې آی خلای دا وړو کای ځواني مرکړه خوري اخسری منګای منګوټای د هڅان میډیا یوټیوب چینل لیرو درنو قدرمن لیدونکو سلامونه مینه درنخت یومنه په دې هله چې تاسو ټول خوږه بره ترکرو خوشاله اوسو کالی ل نیک مرغه نن د شیر او ادب ترڅنګ یوې داسې برخې ته ورننوځو چې ښایي تاسې ډېر ملګري مینهوال او علاقه مند یاستئ نن نیکمرغه یو چې د هڅان میډیا یوټیوب چینل له ملګرو سره د یو داسې چا تعارف او پیژندګلوي کوو چې هغه نو د پښتون په نړۍ کې پیژندلی نوم دی د طنز په نړۍ کې خدای والله خاص استعداد ورکړی دی کلونه کېږي چې زمونږ استاسي پر شونډو مسکا راولي زمونږ استاسي مجلسونه او محفلونه پرې رنګین دي خوندور دي او نن موږ نیکمرغه یو چې دی زمونږ کلي ته راغلی دی مومندري ته راغلی ګردیغه ورسره راغلی او دلته د مرحوم حاجي صاحب عبداللطیف ګردیوال صاحب دي په دیره کې و د دوی په بڼ کې ناست یو او ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره را سره دی له ده سره د په ژوند غږیږو د ده په فعالیتونو غږیږو د ده په هنر ور سره غږیږو دی څومره وخت دغه هنر سره پاتې شوی دی څه وخت یې دې برخې ته مخه کړې ده ډاکټر صاحب هرکلی درته وایو ستړی مشي خوشحاله یو چې را سره یې خدای دې راوله ډېره مننه د ټول نوال خو زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او والله دا صحبت لري چې مته دومره موږ له دغه راکړو چې د سره د ملاوېدو قسمت مو د سره او خوشحالي خوشحاله اوسې او ډېره مننه آباد اوسې ډاکټر صاحب له تیری سره ډېر خلک بلد دي غږ دې ډېرو خلکو اورېدلی په دې وروستیو کې د هېواد په کچه په مشهورو رسنیو هم را ښکاره شوی ښه ده خپله لیدونکو ته ځان وروپېژنې چې پوره نوم هم څه شی دی کوم ځای سره تعلق لري ځان لیدونکو ته په خپله ور وپېژنې ډېره مننه وروره نوم خو داسې چل دی چې زه اکثر دا خبره کوم چې ډېر خلک ما په سلو کې 80% خلک ما په نوم باندې نه پېژني نن نه مې دېرش کاله مخکې یو سندره ویلې وه کوتا سوری دی اخسری منګې او زه ډیر کسان ته وایم چې په دې اخسری منګې باندې ما لګ نه لس ملکونه وکاتم نو زما ډاکټر غلام احمد نامه ده په ډاکټر مشهوري ما او يم د چینو لسوالي د کوشتل کلی منځ کلی ستانه داریو انو کوم ستانه داریو څومره وخت کیږي غلطه وسیدلې تل راغلې تک را تک د کیږي نه کیږي یاره سبا تعلیم کې خلک کمزورې ما خو د داود خان بچی وو چې پلار سره مې په اچینو لسوالۍ کې دوکانداری کوله کله چې داود خان بچی ختم شو او حفیظ الامین او نور محمد ترکه راغی نو هغه کې وخت کې بیا موږ ماجر شو نو پاکستان د لاړو دا څلوېښ کالم په پاکستان کې تیر کړ او دا پنځم کال مې دی چې په 2018 کې زه کابل ته راغلم ډیر ښه دی څو وخت پوه شولې چې خدای د طنز په برخه کې د ټوکې ټکالو په برخه کې یا د هنر په برخه کې د سندرو په برخه کې د سیوې سیداد درکړې دی کولای شي چې خلک وخندې دی او چا په خپل خنداره څومره وخت مخکې پوه شوې چې دغه یوې سیداد تاکشته یاره سبا د دې خبرې خو تقریبا دوه ښکاله وشو دا چې چلو یو ورځ فلم جوړېدو سبا bale زما دی شوټینګ سره ډېر شوق اجاز خان دی شوټینګ سره مې ډیر شوق ونو یو د پښتو فلم لګې جوړېدو کته سو خیال کړی لاستی آزاد ا د پښتو فلم لاستی آزاد هغه کې ویرو سم پښتو ویل نه شو نو ما سي د ځان نه ډایلاګ وکړو ځکه زما اکټینګ سره شوق وو یو ډایلاګ مې وکړو هغه ډایلاګ د ډایرکټر سیف ډیر زیات خوښ شو نو ما ته وی چې ستا خو ډیر خسته غاګ دی و سو لګم دې سپینګری شو نو ما ته وی ستا خو ډیر خسته غاګ دی موږ سره فلمونو کې کار نه کې نو ما وته شو ولې نه کوم اجر خان
ما چې تاسو مال مته زیرا کوي کومه نو سبب بیا یو ټیلا کې را باندې کو لګال ته خو موږ له سکرپ را کول چې دا شی به وي نو فلم کې ایرو سو کوم شر سبا بوزونی سبا سبخانو او لګا د ډیر خبره سی هغه مخه خبره سبا نو حالت به یو فلم جوړو هغه کې ماته اوس اوس دی بازیګر کې مم کار وکړو انګار کې تاسې ډیر فلم ته وته لس فلمونو غړو کې مم کار کړی دي او سی ډی چې کم دي دا خو مې یو سل شپېتو نه زیات کړی دي بالکل دا سی ډی ډرامه چې کوم ته وایو کنه اسماعیل شاهد او سید رحمان شینواری دلته زمونږ د شینواری وته ککوړي وي یعنی دوی ښکاله مخ کې تاسې دی هنر تر راغلی او تقریبا یو اته نه فلمونو کې مم کار کړی لکه د سینما په پرده باندې او داسې یو شپېته یو سل شپېته پورې دا شاندې سی ډي ډرامې کومې کار کړې د شینوارو خبره تاسو وکړو بیا تاسو په شینوارو کې ډېر پورته پراته استه کوم اچین ولسوالۍ د دې ځای خلک ډېر سخت دریځ دي د فلم ډرامې او سندرې دې شیانو سره ډېر جوړ نه راځي څنګه دې جرأت وکړ چې د داسې یو سخت دریځ کورنۍ راپورته شي فلم ته راشي ډرامې ته راشي بیا هنر ته په اصطلاح روسیو کې د ځینې سندرې ډېرې مشهورې شوي خصوصا طنزیه خندونکې سندرې زړه دې څنګه دا جرأت وکړ کورنۍ اجازه درکړه ایر صاحب هغه وخت کې خو ډېر سادګي وه کنه زما ایکټنګ سره ډېر شوق وو او ډرایونګ سره کنه نو په هغه ورځ باندې چې هغه فلم کې ما باندې هغه ډایرکټر صاحب یو ډیلاګ وویلو نو ما ته په ډېر یو اعزاز میلاو شو نو ما ته خو ډېر د مینې محبت شی او خاصان کار هم دی بل چې به کله موږ چې د فلم شوټنګ دپاره لاړو نو داسې کاغان ناران ته سوات ګیل ګلګت چترال ته ډېر صاحب راولا کوټ ته بوتلو داسې ان خواته کنه نو لکه مده ډیر خپل لوکیشن به موږ ډیر زیات خوشاله بس هغه د لوکیشن د وجه زما دی فلمونو سره شوق پیدا شو او لکه کله چې تاسو د کورنۍ کوم غړي یادې ورور یادې والد سیب یا کوم بل خپلوان تاسو په سکرین ولیدلې په ټلویزیون کې ولیدلې دا غوي خبرګون چې شی او هغه ریاکشن څنګه و یاره سبا شیشتیا خبرې په خپل کورنۍ کې خورته چا داسې نه دی ویل چې دا تا غلط کار کړی دی او ما په یو فلم کې مو صبر داسې غلط کار نه کړی چې لکه زه په بدنام شمه خو لږ رول به مې کولو خو لکه مطلب داسې کرکټر به مال راغول چې هغه کرکټر به ما سره سلیټ کېدو صحیح نور کیسیم صاحب ژوند کې کیږي استاد ژوند ډیرو برخو نه زم نیم خبر او ډیر لیدونکو به مې خبر لاغې وړاندې هغه برخه چې تا ته ډیر شهرت درکړ ما چې اول ځل تاسې ولیدلې هغه د ماشوم جړه بیا اخسری منګې دا دا دوړه هغه څه دي چې دا نیو یو بالکل صحیح په دومره عمر کې د ماشوم جړا کول دا غو لیدونکو ته بیا نور کیسیم سره کو دا خدای شرو صاحب شي دلته شینوار سره غره ما او په شینوار کې زما یو ترور ده نو موږ خو ښکته اوسېدو نو هغه وخت کې پنجابۍ او سندره ډېره مشهوره وه چې زه به ځان سره لګیم چې او تینو گلی دے نالیا بلے بلے تینو گڈی میری وال میری دل دی پکار دا سندره ما ویلو په شینوارو کې نو زما یو ترور نو ما ته وی چې خپل رواره دا څه پاړ سوغه گای کنه نو ترو مې نو ماته وی سمه د پښتو سندره ویا ما ترو کوم سندره ویا ما یو نسبی را شروع شو ډې زی په خزه خپل کې غغنه نو را شروع شو ماته وی وی اخساری منګای منګوټای خوري اخد دا منګای سی به اخساری منګای سو چې دیش کال و شو چې اخساری منګای مې ویل نن تاریخ پورې او بل زدي مرګور ته ما چې ما یو سندره ویلې ما په نه ملکونه وکاته کدا سندره ما ویلې نو زه خدا کې چا دروانډې لم بولې وی نو په دې یو سندره باندې ما نه ملکونه وکړه او هم یو سره یو ځای کدار ته یو نور کیسې بیا کوو دا نو سندره خدا د چې ما په دې کې سیبه د شینوارو صفت کړي چې لګه اوس ګردې شو ارزانه شو زمنګ شینوارو شو پاس چې څومره د بر علاقې دي زمنګ په دې شینوارو کې دا پوخ قانون دی چې کله زمنګ ودونې تماشای نو دا چې څلور پینځو کلو او الک ورکه مطلب موږ پخپل ودنه زنانو کې نه پریدو نو یو سندره شروع وا زمنګ داسې ترور وادو نو دا سندره شروع وا چې اخسری منګای منګوټای خوري اخد دا منګای منګوټای د چانو دال د چرګا ډوکای خوري اخسری منګای نو دی وخت سبا په دې سندره کې څه ورننه وته ما نو زه خپل ترول دې من هغه ترور مې دا مطلب وو چې خلاله وو ته په دې ښځو کې د نه ول راغلی خو ما ته په سندره کې وی چې زی ویل ما ته وی چې آی خلاله وړو کای ځواني مرکړه خوري اخسری منګای منګوټای چې په دې ښځو کې د نه نت شاګړې نه او نه غره مې سه وسم د دماغ نه نوځي لاندې باندې غره پرته و دم دنم
دم دد بدن انا غربي ولا سبا او دا سندرا بو سرا ما ویلا دا سندرا چ دیو یلا دا د شنوارو په لهجه کې دا شنوار بار منګای او سبا کنه شن کله چ شنوارو خپل عزیزان سره مخ کیږي دا وی څوې د سې یرا عزت هم چې دا شنواري په الله یقین غا دا عزت او ذلت د الله په لاس کې دی خو چې څومره زما فین دی دا چې را شروع شي دلخیل مامن پیخا باندر باسوله لاګه شو زما ارزانه شو چې کوم شینوارو لذت لري ما نو الله یې دې دومره عزت کې زه دا غوې د سپلو د جواب نه ما خو په خوده یقین کو چې ما سره کوم خپل شینواري دا زما وختي صاحب دې دی ستاسو مرکه نه مخکې تاسو لري چې زه تراغري دلته مونږ ګردی دا دا زمونږ عزت یو کتو ډیر مشران او عزت دار خلک مطلب چې زمونږ دومره عزت قدر کوي کیمرې شاتم بیا لیدونکو ته رسته خو یو ډیر زیات خلک زمونږ دی خبرو ته ولاړی ان په دیوالونو ماشومان نه غیر خره شي بي او هنرمند او شاعر او ادیب او سندرغاړی او مماثل او ویکتور غواړي دا چې خلک مینه ورکي هم دې مینه د پاره لګي کنه په دې برخې دومره پیسې او د عایدم نه وي او د جارو گئی پسی بټی ټاټی ټتل ما ما منګک دی ولای ما د خپو نکلک نی ولای چې خوشان کړی و مور ډریور لا ما ور نکړی ما منګک نی ولای ابل خبر اپاسی دی چې ولی رورا نا ابل ودی چې وی غا گئی په واړی ز بکوند پاتې ش ما ما منګک نی ولای وا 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 نو سه بلګه دا خو سرو کې داده نور شپه کې څه شي وینو صحیح صحیح هنر تاسو ردام رسته کړی چې خپل ژوند په مخته ویسي دا الله نه ډیر شکر گزار یم خو بدای مصیبت سه بچ کابل کې خپل کور نشته کلی وطن کې مشتا ژوند دې خپل جیداد هم نه خو مونږ اوسې کو کابل کې نو هلته کوي ګور کې اوسې کو خدا هنر په دغه باندې په دومره پہچان مونږ راکړې سه بچارو سړی عزت کوي او بل چې سړی په سلور چینل کار کینو مونږ د پاره خدا فخر خبره ده او کوشش دا کو چې خپل شینواري او خپل عزیزان وطنداران اوسه پورې مې چا د نقل نه دی کړې کټو کې ټکاریم دې زما د شینوارو په باره کې دي کزما سندریم دې د شینوارو په باره کې دي او لکه ماته اوس مال پکاري ز فارسي وانن ډیر دي اونر ننمان کړه لکه سندر والا بس یو وخت یو ټل تله یو غلط نه پیغم د فارسي یو سندر در نه غختل شي و چا غڅنګ کی پم دی و جو خسه به ما فارسي بری غزه ارزان کی مته چابوت لمه یاره یو نیم زر 2000 کا ځان اوس ماته ناشتي د پښتو سندري می ویلې ویلې یو کس توجه نه راکې نسو خان دي نسو کلاسونه پړه کوي یو بابا راغې ماته ورورا ځان دې مړ کوی جاسب ارزان کی مت کی نو ما د پښتو سندري 2 غنټې ویلې نه چاله سونو پړه کوله نه در غریبي کېده نو یو بابا راغې ماته ورور د خلک ټول فارسي وانان دي یو فارسي وایا اوس افسوس خبر ده د 12 کال وشو دي خبره مال فارسي نه راتله دي کې ولک راغو دي باجی ارمونی ولاته وي چې استاد پر دیول نو زاریان شوم چې دا پر دیول څه ته وي نو پر دیول توي چې دا شی می وورېدو مال دا پر دیول دي ته وي اوس سندره نه راتله نو په فارسي باندې پويدم د ځان نه را شروع شوم مال دا ملي مو کې بورم پاس کا مودن بس ک براز می یادا سارا براز می یادا گلبللی می یادا اوس دا گلبللی دا په فرضی کې نشته اول کانو سلسل ډالر خلک کې نیولې ورا خطا ددن یار سلور منټه مې سندره ویلا او سلور شپې تازه افغانې مې نام واخیشتو ماشاءالله په سلور منټو کې زما مرګره ویجا صاحب ماته دا کومه سندره دی ویل شه خلک دي دومره ګرم کړ او سلور شپې تازه افغانې دې نام واخیشتو مال خدای رسول کې زه په خپلم به پوښوم کمنټری ستاري را مشوره شوه د شنوارو په زبان او د عربي په ژبه باندې لیدونکو ته دا مو کبي استا په ژوند نوري خبرې ملي یاره سبا زما خو شنوارو سره ډیره مینه ده او زما دا شنوارو دا کنځلې او دا دغم ډیر خو دي خو زما شنواري یو خبره مې زما ډیر خوختي چې لګه نو مور خور چاته نه دي غلط الفاظ نه استعمالي زما شنواري ډیر ده کینه کی شو کی نه مړه مخ لګه زړه کیړای او واسکان لګه شړمبو کا چوڑا ما یو ورځ جامت کړو سبا دی مارکو کې بس شین مخ راوې ته ما اجازه زما مرګره ما ته چا مخ لګه خرنه شي ګیډه ورخي نو سبا او نو کمنټری زما یو شینواري رور پښتنه وکا چې یاره کمنټری په کومه جبه کې خوند کوي ما ورزل چې دا کرکټ شکل پیدا شو دا پاکستان کې دا به اردو کې کېدو چې پاسي وزستان کې اوس کې تر خلک وځي او پاکستان کا معیار سکور 3 کلانو کین سال پر پاکستان کا معیار سکور 212 ہو گیا اور مرګ جاوید میداد چکی مارنے کے لیے بہت کوشش کرتے نو دا اردو کله چې انګلند ته میش لاړو بار ملکونو ته نو الته بیا انګریزي شروع شو چې اینڈ فیس سکین پران د ول ان اینڈ پاکستان عبدالرزاق ان فیکس ان پراک ان د لوبلی شاٹ ان د فیکس پراپ ان د ورلد ان د فور یو
دغه انګریزی افغانستان ته والا کا افغانستان کې سیب لګ د تعلیم کمې دي دوی انګریزی کې کمنټری نشو کولای دوی په انګریزی کې پښتو غاړه کا کله وګوره افغانستان کې مې شروع یو په انګریزی کې کمنټری نو په انګریزی کې پښتو څنګه چولې دا دوی اډوایس اس کیپ پرابن ول ان د لوبلی شاټ ان د کیس کیپ پرابن ول د سوپر پراک ان د شپګیزا مالګه په انګریزی کې شپګیزا کم نه رااله خو د دې دا مطلب شو چې انګریزی نشو ویلې مړه بیا د امې شي پښتو ته والا بو سمول درې منډه جوړ کې درې منډه کو سمول شي درې منډه جوړ کړو ډېر پسړه پورې شاټي والو دې شاټ سره دوه کسان وسوځید زه ډېر خفه شوم چې دا دوه کسان څنګه وسوځېدل ګراؤنډ کې اور ولګېدو خو دلته آؤټ ته سوځېدل وای مونږ وی آؤټ شو دوی وسوځېده مړه د خولې نه مې چاته ووته مال قسم دې په خدای مال زارې کې د خپل شینوارو نه مال کو د شینوارو په ژبه کې دا کمنټری واورې دا مال د خاندان به د کلمی لغړی کې بس نو مزبوک شینوارې شکل کمنټری کې چې آی خلا او دې سپاره کلام چې غونډس کلاس کې دا او داسې منډې را وی لګا جونګای کچر مخامخ ټپی والا اولاړ ټپی ته غونډس کا واچولا او ټپی والا غونډس کا والا پوری پلار غور نه خلا چې غونډس کا واړولا لاړه غونډس کا خلا شي مړه نو زه ولګه مراد خان دې پکې یاد کړو دا مراد خان او بندګل دي قرارګه کې دي په ماډه ګران دي سبا دا رښتیا ستا په دې ناس ولاړو کې ډیر یادې دا خو دې وطندار دې ماته خو پته ده که زه عمل ته زما ژوند کړې دا مرا د خلک ملګرو لیدونکو دا شلو سبا چې مراد خان او بندګل زمنګ د منځ کریستانه دارو د کوشتل نو یو ټیم کې خلک زمنګ دي شینوارو زمنګ شینوارو نو کدا برنامه ګوري ما په سکرین ګوري نو زه د شینوارو ډیر عزت قدر کوم ما نه په خپګان نه کوي زګه چې کوچیان په خپل جبه کې خبرې کوي زمنګ شینواري په خپل جبه کې خبرې کوي زمنګ شینواري چې کله مخ کې ټلیفون کول دا موبایل نه نو زمنګ په کاغذ باندې به نمبر لیکلو دا زمنګ د شینوارو انتخاب نشان دی چې لا بړو پی سی والا ته بل چې نمبر لګ ملاو کړه ا کاغذ باندې به نمبر لیکلو نو چې نمبر به ملاو شو ہلو السلام علیکم سوګړه کې خدا سي چلو کړه چې جی مراد خان سره ما خبره وکړه جی خال مس په دی راکی او پینځه منا پین مخلا جی په پخ دی گور کړ وګور جی بانډا ګولا خیر دا با دا بیا کټکا وګور جی بانډا ګولا بیا از ما خلا او دیس پاره کلام چې ملاز غر په سرو جندو چې سره ویو ډزونو نو دا مراد خان او بانډا ګول ما ډیر پر ټلیفون کیا دوله چې یادې دې من خپشې ودنې دي نه نه سه بزات دې ما حضور ګوره ما ته وړ په شینوار باندې ملاو دي دا زما ما ته ویل سه بچ زه ټوکیم زما د شینوار دي او زما سندریم د شینوار دي او بل ما ته ایوارډ ملاو دي په شینوار یو وخت سری منګې مې ویل نه ملکونه مې وکړه نو ډیر سندرغړ ته وایم چې ګوره دیش کال وشو چې دا سندر اوسم په مارکیټ کې چلیږي فارسی ونه نه وي اخسلی منګای منګوتای ولې لغ دا منګای ډاکټر صاحب تاسو د ګوریک تر چکر واهلې والد تلی وای او په شایي ژبه باندې کوم سندره کوم خاطره لاغه زې لري دغه مليدونکو ته وای څنګه چلو کیسه ورته وکا یاره په شایي زبان دی رات کو زما ډیر خلکو سره پکې تعلق دی خو زه چې په اول ځل باندې نواب کاکا سره لاړم زه په دې خبر نه وم چې دلته موږ راغلو د خلک پښتانه دي فرسي وانان دي نو چې لاړم نواب کاکا خلکو ته ویلی چې ما ځان سره ډاکټر غلام احمد شینوار راوستې او سره سره راځي سړی مشي ماته کې او ډاکټر غلام احمد ای بو بوري هغه نه مولي د وای بو بوري انین رو دا خبره به کوزه په پوینه شو مال دا سوې دا خلک وې دا ته سړی مشي کوي بډیر مینا نه خلکو زما د عجیب ډېر خو خوا نو چې کله دوی سندر سیل شروع شو اوس سید محمد استاد او نواب کاکا و درې د سوې دروان ٹکی بوٹی نہ گوڑی شا نہ مڑ بوٹی او دریا نوری بشی نہ گوڑی بو بی نہ مڑ بوٹی یار دا بوٹی چی میں واوری دا دارو بھئی وا خوش سندر شروع کا وی ہا کی شبانی ببر چکی نما بوڑی شانر نمی نا بوڑی امارا شیخان پتے دا بدن پتے دا بدن با دی کٹر کے غوبل جوڑ رسے با اوس شپې دوه بجې دي سبا وګېما زه وګېم نواب کاکا ته چې دی خلکو ته وایي چې مال ډوډۍ راوړي زه سره په ژبه نه پوهېږم اوس ما دوی خو وایم وایم اوس یو سندره وایي په شي زبان کې زه هم کوم مال ډوډۍ راوړي نغه لګې دي آشي ګوړي بوبوشي شبډړا شي کوچې کوچې شي شالي بلا شي شول شول شولي شي مال کو ډوډۍ نه شو شول اوري جي مال راوړي بس ټول شپه تیرا مې انتظار باندې مې تیرا کا او هغه منځ کې سندره وا او زه شولې په انتظار ناستو مره نو په شي ډیر خسته زبان دي او ډیر خکل علاقم ده او زما ډیر خلکو سره په تعلق هم دي سیبا
پاکستان پیسا نونس سو دو نوی کی میں وعدہ کرے ہوں 1992 کے او دا نہویش کالا برابری گیا دیش کالا او دا پینزم کال دے شسر گزما پال بشمر دے نو شکر نو دو ملوریانے وی او سالور میں لکان زامنو نو اغا زامن دل درازہ یو زوی میں مر دے درے زامن او زپخ پلا باندی مو ننگور میں شکر دے پا کابل کے وسیگ ما پا کالا زمان خان گی بس اللہ دیتا سو خوشحال آباد لری آباد ہے د مرکو په لړ کې ما نور د پښتو ژبه هنرمندانو سره د برخې کې چې څوک کار کوي له هغوی سره مرکې شوي دي. دوی زیاتره له خپل ولس نه ناراضه دي. دوی وایي چې هنرمند یا د طنز د برخې یا اکټر ممثل او که هغه فلم کې کار کوي که هغه ډرامه کې کار کوي که په ټلویزیون باندې کار کوي هغوی په ژوند نه ستایل کېږي. تم ته همدغه ډول ګیله مند دي که نه ته د خپل ولس نه خوشحاله وایم پالله یقین وکړه صاحبه. لکه شینوار خو مونږ په کام ټول شینوار یې دیږو خو د تورخم نه واله صاحبه تر ثمرخیلو پورې کو دا ښي لاس باندې دی کو په دې چپ لاس مونږ شینوار دي. الله دې دوی بال لري. په الله باندې یقین وکړه زما په خپل کور کې هم دومره عزت قدر نشته لکه چې ما له دې خپل شینوار او خپل کام او د خپل کلو ما نه مینه محبت را کړې دي. تاسو د ماشوم د جړه فرمایش را کو دا خو ما سره واقعګانې ډېرې شوې دي. داسې چلو صاحبه دا خپه مې ماته وه په موټرسایکل باندې دا 125 موټرسایکل نوی اخیستی و. دا څوک چې تازه چل زده کړي که موټر وي که موټرسایکل وي ډېر زیات شوق وي. اوس یې اوس لسو کې راختا یم اوس مخ یو پل دی اوس دی په منځ باندې مات کړی دی او زه خبر نه وم صاحبه. نو چې اوس راختا یم چې زه مې څنګه چې بریک مې وویل او غرنګ چې لاندې پل نه وغورځېدم صاحبه مړه زه لاندې وم پوه شو موټرسایکل لا باندې پاسو دا خپه مې ماته شو په دې ګوډه کې ډېر علاجونه مې وکړو ښه نه شوم. نو یو وخت کې د افغانستان کې پاک افغان دوستي بس ما چلولو نو دا پاکستان ډایرکټ بسونه به چلېده که نه پاک افغان دوستي. نو چا راته وویل چې ګوره ډېر علاجونه دې وکړو لاړ شه دې چاردې ته لاړ شه امزي ماماله. نو دا خپه بدله په ځای کې چې لاړم صاحبه ډېره ګرمي وه دا جون جولای اګست میاشت وه چې لاړم ای داسې یو شپېته کسان به ما نه مخکې وو د کوټ او بډي کوټ نه زنانه هم راغلی وي. نو ما زړه کې وویل چې دا زما لمبر به خدای خبر کله راځي. داسې ماشوم مې جوړ کړو څادر نه دیوال ته مې مخ واړولو او د خلکو ته مې شاکه نو زه ځان سره اوس په کلاره باندې داسې لګې یم خدای موبایل درا. نو چې دا ماشوم مې کلار کړ دی کې یو دوه زنانه راغلې خدای به چې بډي کوټې وي کو د کوټ نه راغلې وي. نو ما دوی چې روره دا یوان دي ولې را وړي دی. نو ما ترورې داسې چل دی چې مور یې پارمیچار کې پاتې شوه او مال دا ګرمي وه هغه سره نه کلار دی. نو ما ځان سره راوړو چې ما ځان سره راوړم مل دا خپه مې ماته وه. نو دې خلکو کې غاږ وکړو چې رونو دی یو میلمه راغلی دی او یوان هم ورسره دی او خیر دی دله لمبر ورکوي په خدای چې 15 کسانو نه مخکې کوم. نو ما خو ټریک کړی وو که نه بیا مې زړه کې ویلم ماشوم مې اوره پورې لګا چې واکسین نه راوستې. نو ما له هسې نه چې دا ښځه راته وشي وروره دا ماشوم خو لږ راته ښکاره کړه چې خو وګورم مړه بس په کټګي کې نو خرب خروب کې لخپه سمه کړه په زړه مې یخې اوبه وړې وزر مې موټر کې سیټ بورډ باندې کېښودو ما چې راته ونه وایي که نه چې لګیا ته وښیه بس خپې مې راسپکې کې صاحب خوشحاله شي صاحب. شینوارو په اړه چا خو دې برخې ته څه نه دي ویلي کومه خاص خاطره له هغوی نه؟ یاره د شینوار په باره کې ډېر شینوار خو ډېر د حیا عزت خلک دي. خو زه یو سرندوال صاحب د زوی واده و نو ما ته چا وویل چې یاره ستاسو دا شینوارو کې ډېر سادګي ده. بیا ورته ما یو خبر وکړه صاحبه مال په پاکستان او په افغانستان کې د وړو کاتي راغله نو زمونږ شینوار لاړو پاکستان ته هلته یې د مړي تابوت واخیست او په تابوت کې څلور بوجې وړې راواچوله چې څلور بوجې وړې راواچولو اوس را روان دی لاسګاډي کې تابوت اچولی خاصدار ورته وایي په تورخام کې چې دا تشه ده ای. نو دا ورته خلا ده بیخو بس تشه ده خو مړه ده که نه مړه ای په تابوت کې نور تشه ای. نغه و دوی دا څنګه مړه دی چې نه د خپل خپلوان شته نه د یار دوست شته او ځان له تابوت یې را په مخه کړی و دی په دې مړي زما شک دی چې پلار غولې وی ګوره چې تابوت یې خلاص کړی خو ټول د وړو نه بارو. نو خاصدار ورته وایي چې خلا ده بیخو بس تا خو وړه را بار کړي دي او ته چې مړه دی
نو داس موږ شینوارې وته وای چې خلاو دې سپاره کلام چې ما ورکه مړای چولاو او چې اوس خلای پاک دوړه کړه نو ته شاو کړم وای نو سبا یو پا وړه چا په تورخم راړولې نشو او زموږ شینوارو چې سلور بوجې په د مړي په تابوت کې وړ راوړل منو انو مداوس مداوس ساده وکړ او خیرو د د پښتنو مشرانو سندرغاړو کې د چا په غږ ته سندره ویل شي اما سبا لکه زبو استاد زما خو تاسو سره فصل ملاقات دی د برنامه سبا کله خدای خوشحالي راوسته او نن چې زکم زل غلې من زما په جون دی خدای دې کو خوشحالي راوړي کدل ته تماشار زما پابندي خو زه ولا ځان نه راولم او زه خپل فن دوی ته خیم چې زه په دوله ژبو کې سندره ویم په دوله ژبو کې مده زټو کې ټکاری کوم او ما سره یو سره شل ټوکی دی نو ما ته ډیر خلک په چینل باندې چې زه میلمه شوم ما ته دا ټوکی ته کتاب نه لیکو کوم استاد دی دی مرزه چې کم زه ته لاړم یو ټوک راوړم گردیس ته تلوم الته د ډولو رواج دی یو سری ډول غول بد بد د بد بد د بدنګ او دغه زنزله شو چې زنزله شو ټول خلک او تختید واده ولا مو تختید دی ډول ولا سره ډول ډیر غټو ډولي او ډیر غټ ډولو د مې دروازه مې داسې ورغه دا ډولي دومره غټو په دې دروازه کې ونه خطو اوس خلکو ته چې وی ویراش اخلاص مې کوي سره د ثبوت ونی ولا مې نو زما ټوکی چی دی زما ټوکی چی دی دا زما خپل ټوکی دی لکه زه چانکل نه کوم کتاب نه ګورم او غاګونه خو سید محمد استاد می خوخته منور استاد دغه ترتیب ترتیب باندې یو لګ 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 برخه تی وی او سید محمد استاد نو ټول خو سندرغاړي چې کم دی او ملنګ جانی چې غزم په افغانستان کې نواب استاد دی نو نواب استاد چې کله ودرېږي کله ټول اجازه دی نو چې ودرېږي ملنګ جانی وي ها ما پخپل ځان سي زل یار ګراوند دے پخپل لازم ځان سي زل یار ګراوند دے یار ګراوند دے یار ګراوند دے ملنګ جاننو چتانو پی جلد لے یار ګراوند دے نستا د غیرت او د پختو نشم قربان خټکا یو زل بیا راش دنیا ته خوشحال خان خټکا تاسو په کور کې شما شونه کوي ویم په بسترو بی غم خوبونه کوي هغه په جیل کې میچنو لا کوي تور پنجابیان په کې حکمونه حکمونه کوي ولی دا خونړی ټوپک په ځمکه کې دا جنگ نه راغلی دمه جوړه کا نور د جنګونو نه څه نه جوړېږي زموږ د خوارو آینده جوړه کا والی نو سیا ودا ملنګ جانی دا دغه 2 غنټو کې منخلا شيږي او دا د نواب کاکا غاګمونو زما پلار به اوریدو دا ګولکې استاد د لغمان اوسه پورې دا شل کالو چې زب د حساب وینې شوما ګولکې استاد چوری انی منانی کمانی ولاګل ترنګ انی کی په دنیا زریشتیا وایما اشل ګل بشل سمر ګل اول ګل ترنګ انی منانی جناوا نو ډېر خسته وځي خو زه په پوریګم نه او کابل کې هوټل فارسی دا کوده هوټل ته لاړ شي کوپن پروګرام ته لاړ شي شنابی بیلی دارو ازګامی بیلی دارو مانابی بیلی دارو ازګا او پټ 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 مله شینوارو پروګرام له فارسیوان نغله مال راکدا سندره مزه پښتو کې وایم زمونږ شینوارو نه زوټول ا فارسیوان ته مال دا څنګه واد دینو کور مولا وران کنو منګه خوشي وګیو منګل لګډو ډیر راوړی کور نه منګل چیر راوړی او فارسیوانان پټه د بډن پټه د بډن وزه وته وتی بودی وایم او بس خالي احساس مې رټینګ کړو نو سید محمد استاد او منور چې بکل زمونږ شینوارو فراغله نو دوی بټپی ویلې نو منور استاد په دې شینوار کې وته ویل توي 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 د دې مصرې جواب مې راکای ګرانای وایم چې د ژوندۍ قبر نه مړې وته نای سید محمد سره جواب نو توي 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 سید محمد په کې یو واز راخوش کو توي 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 په دې وکی ته تریک چا دې وری وین او د واد والا ولا هر شي ولنه دی یا کل مرحوم به برابر دی دو څنګه غو سادی را تا کیږي ولنګ په تا مایل چې ماګستا وینون فین
سید محمد به بیا ودل اول به تا ته سال زاری کوم بیا به ګریوان زما په خپله منګل استاد ډېر خوښ دی. منګل استاد د افغانستان باره کې یو څو خبرې کړي دوبۍ کې زموږ شو وه. آ چې منګل تنګ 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 څو حالات په دې وطن کې را روان دی تړنګ ټنګ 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 هر سړی د پاپیلی او یو پاس پالې چې بجرندې ته چا خر نه ورکولو آ سړی نن په کابل کې قومندان لې د ټوپک په زور هر چا ملکی وکړه نو صاحب دا منګل استاد بیا لنګ زیاتېږي نو ما چې لږ لږ وګو صاحب یار صاحب مخکې مې آواز نری نو ما به دا نکلونه ډېر زیات کول که نه دا امید کرزی صاحب شرالو کارکولي وې په سر وه بسم الله الرحمن الرحیم اوی زموږ د حزب اسلامي افغانستان چې دا کار کولی نسو خو زموږ په نړیوال ملک کې دا د افغانستان موږ چې کېږي د الله نه ویرېږئ د رسول نه ویرېږئ بابا صاحب چې راغو زموږ اشفغني بابا تاسو نه مننه بي بي جانې نه مننه اغه ورځ یو سلی راغی ما ته ویل دا سپی دې ولې راوستو ما ورته ویل یو کوچی ته یو کوچی زه یم خو د رمې لپاره خو یو سپی پکار دی که نه نو قدرمنو لیدونکو ډیره مننه چې د خپرونې تر پایه راسره وئ ډاکټر صاحب غلام احمد شینوار یم واورېده نو ډاکټر صاحب دې خدای راته ژوندی لري دی د طنز خصوصا د هنر په برخه کې ځانګړی نوم دی خدای ولله ښه استعداد ورکړی که ژوند بیا بیا به ډاکټر صاحب غلام احمد زموږ په یوټیوب چینل کې له موږ سره میلمه کیږي له دننه به نوي نوي څه اورو نو کور مو آباد چې راسره وی خدای مو راته لره خوشحاله اوسئ د الله په امان.